السلام علیکم ډیر سوا ټي وي قدرمند کتونکو په دې سایت باندې درته دا ویډیو خیمه چې دا یو بابا دی چې په جنماز باندې ناست او مونږ کوي او په پای کې غټیږي او سورنې ورته او کس ورته سورنې وي. نو د دینه مخکې که تاسو کتلی و مونږ تاسو سره په دې چینل باندې یو ویډیو شیر کړی و چې ځوان لکو هغه مونږ کوو او په مانځه کې غټېدو او نور کسان ورته ولاړو سه ورته چا نه وي. نو مونږ په هغې باندې ویډیوګانې جوړې کړې او الحمدلله هغه کس ونیولی شو. د پنجاب پولیسو چې کوم دی هغه کس یې ونیو خو هغه لی څه صدا مزا ور نه کړل. نو د هغې د وجې نه اوس یو بل د بابا راوتی دی. تاسو لیدی شئ چې دی په دې جانماز باندې ناست دی او ګډیږي دا کس ورته سورنی وي. نو مونږ له ډېر افسوس راځي. مونږ د هندوانو انګریزانو نه ګیلې کوو چې هغوی زمونږ په قرآن مجید پسې مسخرې کوي او زمونږ په مانځنو او زمونږ په دین پسې خاندي زمونږ د دین ګستاخي کوي. نو مونږ په خپله باندې مونږ له په خپله خو داسې نه ده په کار کنه چې مونږ دې په خپل دین پسې خندا وکړو. نو دا تاسو کتلی شئ دا اوس یو بل بوډا راوتی دی سپېره غوندې دی په جانماز باندې ناست دی مونځ کوي او په مانځه کې ګډیږي او یو ورته سورنی وي. نو ډېر د افسوس خبره ده. دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې د دم سه بندوبست وشي او مونږ د حکومت نه دا ریکویسټ کوو چې کم کسان دې داسې ونیولی شي نو هغوی له دې سزا ورکړی شي چې آینده دپاره داسې څوک نه کوي. تاسو دا ویډیو پل وګورئ ټول هر سروان په سمجھ کې راشي. قدرمند کتن کو ویڈیو بتا سو کتری یقیناً ڈیر افسوس بدر کرے ڈیر کار بدر گلے ہو بس پاللہ بان بے پری دو اللہ دیو سر پل عذاب دور تخدے اور ورا سی او مال اجازت رہ گئی تو بھلے دس ویڈیو پوری ان شاء اللہ کوشش پکو جی دس ویڈیو کو بیا نہ حاضری گو او دا سے بائندہ بیا نہ کی گی ان شاء اللہ کوشش پکو جی خپ کلی ویڈیو کے ساتھ سر میلا بھی گو زمنگ دنور ویڈیو گان دبار دا چینل سبسکرائب کئی جی ہر ٹائم ملاقات کی گی پکوری ویڈیو کی مال اجازت رہ گئی دلو اللہ پامان.